حضرت علی رہا ہوا تھا تو صحابہ تے تپوسک علی کیف آسبح رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تو پیغمبر مبارک سنگاو سار وی اصبح بحمد اللہ بارئن ننتا الحمدللہ ننخر طبیعت برابر حضرت عباس پہ پوئیو دریر وزے مخ کی حضرت عباس حضرت علی تا ہوئی وی علی رازہ بس بادشاہ بسو کی کہ ممکن برا تا پتہ ہو لگی کہ بل چاکیم با پتہ ہو لگی وی قسم پا خودے دریر وزے پس با عبدالعسے دریر وزے پس با بل در باندے کونٹے ہو چاہتا کڑی گو رسول اللہ مبارک پاس کی گی ما تا دا عبدالمطلب دا بچو مرگ داغی دا پوزے نہ معلومے گی علی سے بھی نظر خدا خبر نشب دا غورز بانے طبیعت ٹک ٹاک ہو او ناگانا طبیعت بگڑاو شو حضرت عائشہ صدیقہ فرمائی زمان سینے تے ڈڑاوالے ہو سر مبارک زمان دے سینے و زمان دے زنی ریمینس کی پروت ہو او طبیعت دیر زیاد تکلیف ہو کلب سر لاندے کاؤ او کلب سر مبارک برکاو او دا یو سرمنی یو لوٹا گیا و آغا دو بوا ایکی بے لاس مبارک کے خواہ دو فزان بے راخ کاؤ ان للموت سکراتن میں دا اللہ رسول بیماری سخت دا او عائشہ دیو جی نا سخت دا جی ثواب ڈبل دے اجر زیاد دے او جی زبان نور و خلق لم تسلی شی مرگ نمخ کی بیماری تب از تب آوا او جی تخوٹ کے دے دا سے بہر کے بیمار سینے تے ڈڑا والے وا آو دیکھے دمار رو را گئے عبدالرحمن بیدی ہے سواکو اللہ اس کے وسرم میں سواکو نو رسول اللہ مبارک دا سے پشاوک بتاو کتھر تو پویش ہم میں اللہ رسول میں سواک دم لکی گی وی سر مبارکی اوڑا کونچے ہو نو ماغا میں سواک ناغا نراوا گشت نو لکلکو میں اللہ رسول نرم اکم وی وی فرمائل چے آو نو ماغ پل خلک پیغاخون کی خودلو پوس میں کم رسول اللہ مبارک رمی ورکو ویدا سے مسواکی اومگا خکولی ایدا من خشتا مسواکی چتن اومگا لی بیا مال راکو نو عائشہ بی بی وی ویزر ما اومگا چید رسول اللہ مبارک دخلی مبارک لاری ورپوری دی ویدا غا بختور خزم چی اخیر وقت زمو در رسول اللہ مبارک لاری خدای یوزے کردی دی دوران کے سویتی لکھلی پا غصائی سے گبرا کی جبریل علیہ السلام اجازت گفت ناغی لکھلی عائشہ جبریل ناغی جبریل علیہ السلام وطوی ماسر یو فرشترہ غلی دا یا اگا اسمان نا پڑھون بی در ناغلی دا دینا مخ کے اگا اسمان نا ندر آغلی اجازت گوانی وی داخل دیش ام داخل شو افرشتہ وطوی کہ زخور آغلی ما اللہ تعالی اختیار در کری دی دی دنیا جن دی خواہ دی کہ اللہ لزے دنیا دی خواہ دی کہ اللہ ملاقات دی خواہ دی اس پیغمبر لہ دا یو قانون دی چی اللہ پیغمبر لہ مرگ وقت اختیار ورکے دا داغی یو عزت دی نور پیغمبر دا چی بے خدا لزے کہ دنیا پیغمبر پا دنیا بیا سکے رسول اللہ مبارک حضرت جبریل تدا سے نیغو کتن نمشوری پتو گا مرگری دیکن آسے وطیب کتن جبریل علیہ السلام وطوی چی اختیار خطا لاللہ درکو ان اللہ یتشوقو الہ لقائے کا خود پاکستان ملاقات تر شوق کے دینو اس کو خد اقبل ہے رسول اللہ مبارک فرمائے اللہم الرفیق الاعلا اے اللہ تو زمان لوئی مر گرے وی دو پویشم چے اختیار میں لو شو منگے وقت نکلو او اللہ خواہ کرو افرشتے دوی امزل امریکہ کار دے چالو گا ایسے بھی فرمائی نور پوی نشو نیمہ یادی علستر اشہدو ان لا الہ الا اللہ ان للموت سکرات اللہ کتا مبارک اسمان توجہ تکلو اللہم رفیق الاعلا
اللهم على الذين أنعم الله عليهم من الصديقين والنبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا. وإذا قلت مبارك وجدك لا يو خشبو بما سوزك نور قوين شو لا اسم مبارك يخدك روح لا صحابو ته چې پته ولګېد د صحابو باندې هیبت شو حضرت علي بې هوش شو او بې هوش دی حضرت عثمان رضی الله عنه چاړه شو حضرت عمر فاروق رضی الله عنه دماغ ودنګ او توره واغشتو جمعات کې ودرېد منافقان ہوئی کہ رسول اللہ مبارک وفات شوئے دے اگر وفات نرے ادھا اللہ ملاقات لتلے دے لکس ان کی موسیٰ علیہ السلام کو ہی تور تدھا اللہ ملاقات لتلے اور عزیب او کم منافقین چی ہوئی کہ رسول اللہ مبارک وفات دے دماغ پا دی تورا پا دی سر ہوئی اگر چانہ میں وارے دل چی رسول اللہ مبارک وفات دے زب پوشا دماغ تورا پوشا یا غق نکو انتا جاڑی خلق انتا جاڑی انتا جاڑی حضرت ابو بکر صدیق پس اطلاع لارا حراغی چراغی نیغ پا رسول اللہ مبارک کوٹے دھننا جو سادر پہ حضرت جبریل اچولے ہو سادر اوچت کو جو اوچت ایک رسول اللہ مبارک مزور پریوت کھولے کو وا صفیا وا خلیلا تبت حیا و میتا اے زما خوگ مرگری اے زما خولی دوستا پا جن سخ کولے و پا مرگ سخشتے وہ نبوتو کا دغنو پتن دیمانے خول کا او بار روات دا دا گل روزوا تقریبا لس بجیٹی مو بار چی رواتنو عمر تاوی کین آغا نکین آستے دا پل تا محراب کیو دری دا ویلانے اوکو من کان یعبد محمدا فإن محمدا قد مات نسوك دا پیغمبر علیہ السلام عبادت کیا گا وفات کیا اول کار یعبد اللہ فإنہ ابن اللہ حی لا یموت نسوك دا خدا عبادت کیا گا خدا جمدی دے نمری او بید آیاتو یوما محمد الا رسول قد خلت من قبله الرسل أفإن مات أو قتل انقلبتم على أعقابكم ومن ينقلب على عقبيه فلن يضر الله شيئا وسيجزي الله الشاكرين يا نبي كريم محمد صلى الله عليه وسلم الله رسول دي أغنى مخيم غير رسول أنت لدي دي بامري كذي وفات شو تاسو بببند وعبز دي كفرتا بس خلق كويشو صحابو ہدایت خو مخ کے ننازلو منگ و منزل کے لستو خو یرشبے مو بس دولو خلق ہدایت بخلے لگیا دے وئی زمانو لو ایسا زمانو لگا نوالا نا حضرت اینس وئی مکم عورت چے رسول اللہ مبارک مدینے تراغی ہر شیر و خان ہو او مکم عورت چے رسول اللہ مبارک دنیا نہ لار اذا مگ لا سنا لا لا غدا قبر پا خورو کے لیت بیتو چی عرص تیارو بیا غرانا نوا کمر رانا چی با مگ بلی دا دا غر وزم تیرا شو دکا جنادہ با دو دو دری و دری و کسانو کولا چاوے مدینی قبر مقبری تے قبرستان تے وڑو چاوے شام تے وڑو
حضرت ابو بکر صدیق ما در رسول الله مبارک نوریدلی چې کوم ځای خدای پیغمبر نصو واستد غزه ولا خدای خوخ کړی اون دلته دفن کړو نو هغه ځای نه بستر مبارک اخوا کړل دی ولا قبر وکړ او د چهارشنبه شپې ته دفن شو ځکه دوه درې درې کسه به تلل او جنازه به کول آخري جنازه حضرت ابو بکر صدیق کړی غسل ولا حضرت عباس ورکړی دی ترېو دا غزوه قسم او فضل ابن عباس اسامه ابن زید دا وسره و انصوارو کې یو کس وسره و دی ولا غسل ورکړی دی غسل چې ورکاو وی جامې ته لری کو غسل ورکو کسره د جامو ورکو یو غیبی اواز د کوټې د ګټ نه راغی چې رسول الله مبارک صاحب د جامو سره لمبه وی جامې بدل لرکوي یا چې کله دفن شو یا شنبه په شپه حضرت انس وی مونږ سره خورې واړولې بار روانو چاریاد را سره وی حضرت فاطمه ولاړه وه لار کې ولاړه وه ما ته وی انس خوند دې درکړه ډېره مړونه خوشحاله شو اذا خدای پر رسول الله خوره واړولې مو غږ وکړ زمارونو موږ له دالوې درس دی نبی کریم صلی الله علیه وسلم دنیا ته الله راولېږه دنیا پر روښانه شو اوسه پورې دا زموږ ایمان او اسلام د هغې د برکته دی دا دین د هغې د برکته دی الله پر ډېره لویه گمراهي ختمه کړه لویه تیاره پر بلالمین ختمه کړه.